कुहाट की द गैस निश्तवाली और कम प्रेशर खिलाफ पुलिस पर कचेरी चौक के एहतजाज कड़े दे एहतजाज को उनको वैली दी चीज सुई गैस महकमे और जिली इंतजामिया द पयोसल सलूर सलवेख लगवली चिवर सरा द मजदूरानों माशी कतल कवलशी पजिल के दफ़ यूसल सलूर सलवेख बावजूद हम उलस द गैस सहूलत ना महरूम दे मुजाहरीनों दड़क और अकड़े चे तरकुमे गैस निविरागले तरहगे ब एहतजाज जारी हुई मुजाहरीन द कश्मीर कमेटी चेयरमैन शहरियार अफरीदी द कोर मखिता परलत वहलो ऐलान हम खड़े दे पदियाला नूर तफसील अखलो द अखपल हमकार ताहिर रशीद ना जी ताहिर रशीद से तफसीलात थी जी जेब संगत तो पता है कि संग जमे राजीन वासरा द गैस लोड मैनेजमेंट या लोड शेडिंग और सरा द गैस कम प्रेशर स्टूडेंट जी कम दे आगा रामेश दशी पदे हक ला जी कम दे ब्याद या वक्त वक्त द आवाम ला तरफा मुजाहिरे हम कीगी और खसूसन जी कम कुरानी सारी फिन दी आगोई खु बिखी या खु द गैस नशवाली सारा मा खमख दी या ब्या का गैस वी हम नो प्रेशर ए दुमरा कम नी जी अखले पखले पुने कीगी नो नन द कोहाट बेला बेलो समाजी تنظیمونو او مختلف او شوبو د ژوند مختلف او شوبو سره تعلق لرونکو خلکو په کوهاټ کچاري چوک کې احتجاج کړی دی د ایس ان جی پی ایل او ځلی انتظامیا خلاف شکم نه نارې بازی هم کړی دی په لسونو کې بنره هم نیولې دی دا د لکه هم ورته چې کچېرې کوهاټ خلکو ته پورا پورا ګیس ور نه کړی شو نو دوی یا شکم نه د کشمیر کمیټې چیرمن شهریار افریدی کور مخه ته پرلت وای او یا بي شکم نه ډي سي دفتر مخه ته پرلت وای زیب دلته بوزدا خبر هم وکما چې پرون ځلی انتظامیا په دې دریز چې کوم دفعه 144 ولا غلو په سین جی سټیشنو باندې چې پرانی صرفینو ته پورا پورا ګیس ورکړی شي خو پرون موږ غورو لګا چې دفعه 144 لګې دوه باوجود هم پرانی صرفینو ته هغه څه ګیس نه ملويږي او سره ور سره اوس هغه چې کوم مظاهره چان دي هغه اوس اسیسټنت کمیشنر سره ناشتي په دې دغه باندې چې تاسو د ګیس کم فشار او لوډ منیجمنت مسله هواره شي دوی کوم مکمل توګه دای چې کم دی دا احتجاج بو جری وی او بل خبره دا زیب دلتا یو مهمه خبره دا چې مطلب یو خو د ګیس کم پرشر بل د ایس ان جی پی ایل محمل طرف چې کم دی کم لا پروي کیږي اغا دا چې کور په کور کم پرشر خلکو لګولې دی یو خو اول نه چې کم دی ګیس پرشر کم وي او بیا چې یو کور کې ګیس کم پرشر ولا کیږي بل کې کور ته ګیس نه راسي نو میډیا باندې سوشل میډیا باندې بیا دا غستونه چې کم دی دا مسله را بارشه کړه شو خو هغه دا باوجود هم ایس ان جی پی ایل چې کوم چارواکي دي په دې باندې غوږ نه دی نه کوي چې له وجه وخت په وخت تاسو به ورجلی هم دی بیا به کوم دی په کورونو کې د ګیس لیکي د وځي را چودنو په خمه خطر دی چې په کې بالا عمل مرګ جوړ شي کوم دی اوړي دا محل زیب وسم مجارچان چې کوم دی هغه کچري چوک کې ناشتي او په دې د ناشتي چې تاسو په دې ته مکمل اتوګه چې کوم دی باور نوي ورکړ شوی نو دوی به هم دا کوي ناشتي جی تایرشی صاحب دار ته وای چې متعلقه کم اداري چې دا و لخوا دغه مذاکرات سره مذاکرات کوشش نه شوه زب څنګه مو ارزو کو چې دا محل اسسټنټ کمشنر په دفتر کې اسسټنټ کمشنر او ورسره چې کوم د ګیس محکمې یو ذمہ دار هم ناشته خو خبره بیا مخه کیږي چې ګوه کوه کې ګیس نشه ځکه دا ګیس چې پرشر چې کوم دی هغه کم دی ولې بل خو چې کوم په هان دی خصوصا د ایس ان جی پی ایل چارواکي دی هغه دا وینه ده چې په کوه کې د ګیس هیڅ قسم ته کموالی مسله نشته دا کمې ځکه مخه ته راځي چې چونکی کوه پیدا وریځي دا نو اول حق چې کم دی ګیس مکمل او مکمل پرشر سره اغا د کوهاټ خلکو حق دی خو دلته د کوهاټ خلکو حق والے کیږي او د ګیس چې کم دی دا ورکول شي پنجاب کې مختلفو کارخانو ته چې لوځي دلته نه یو ځای چې سین جی سټیشن نه بنوي بلکې کورلي صارفینو ته هم یو شمیر مسلې ورپېخي وي جی صحیح ډیر مننه تای رشید صاحب د تفصیلات را کولو